پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمائی هغه کوند یا هغه متلقه طلاق سوی زنانه چې هغه اولاد والا ولا نن د دې کور لر ستړی رااله نن د دې پر کور یو ستړی چې د هغه برابر اسوله کښنی کښنی بچان لري اوس د دې زنانی د دې کوند عیده پرس ولا د دې ځان سره سوچ وکي چې زبل واده کوم د بل خاوین تلاش کوم طلب کوم زما بچان تبا کیږي زما بچان خواریږي زما بچان چې دی غستړی کیږي نو دا را ولاړ شي د خپل ځواني د خپل نفس چې دی غ کنټرول کی د دغه بچانو په خاطر د دغه لونو په خاطر د الله رسول فرمای ما او دا به د قیامت پر ورځ په جنت کې دا سره ملګری دا دوی ګوتی ویني دا یو دا محمد رسول الله مرتبه ده چې تر دا بل ګوتی لوړه ده پیغمبر علی السلام نبی دی او دا بل دغه کونډه ده د الله رسول فرمای هغه کونډه چې دا د خپل بچانو د وجه د خپل چهره چې د هغه تور سوی ده د الله رسول فرمای وای زورلم جنت لره جنت لره تلم د جنت په دروازه کې و زنانه ولاړه ول ما پښتنه وکړه ما ول څوکي ډیره ته ویل ستا د امت یو کونډه يم ما د خپل عزت د خپل نفس چې دی هغه کنټرول کوي بیا ما واده و نه کوي د دې بچانو په خاطر یا زما زامن یا زما لونی نو ما د هغه په خاطر مال د دې مستقبل خرابېږي آینده یې خرابېږي روان ژوند یې خرابېږي ځواني او بلبل یې خرابېږي ما وچ کلک د خپل نفس کنټرول کوي د دې بچانو د پاره د الله رسول فرمای دغه یو زنانه ده چې هغه زما د مخه جنت لره تللې و یا و جنت ته ولاړه و زما مخ کې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام مبارک فرمای اے چې یو نبی نشه تللی نه آدم علیه السلام نه نوح علیه السلام نه ابراهیم علیه السلام آن اسماعیل علیه الصلوۃ والسلام نه موسی علیه الصلوۃ والسلام نه عیسی علیه السلام اے چې یو نبی زما د مخه جنت لره نشه تللی ها د الله رسول فرمای زه چې کله د جنت دروازې ته ودرېدم زما مخ کې یو زنانه ولاړه ولا هغه څوک وا چې لاسونه ډیر چاودلی ولو چهره چې د هغه چاودلی ولا چهره یې توره سوې ولا صرف په دې خاطر چې د بچانو عزت چې د هغه پالی هغه بچاوي نو وای الله پاک زما د مخ و دې ته جنت ورکي ما ودا په جنت کې سره ملګری یو د دې جنت زما جنت په سره یو زید الله رسول فرمای الله اکبر وأومأ يزيد بن الزرع إلى الوسطى والصبابة امرأة أمت من زوجها أي وزنانة چداغ كوندس ودخبل خاوين لا لجانبا ذات منصب وجمال شاد الور خاندان سر تعلقو ششا حسن الله ورکڑي ولو نحبست نفسها على يتاماها دا بچانو دا وجه دا خبل نفس چداغ كنترول كي دا الله رسول فرمائي وديت با الله آغا مقام ورکي دا دي صدا معلوم اسوالا چې کله خدامکه یو زنانه کونډه سي نو لازمي نه ده چې د عیدې بعد دا فوراً بل ځای نکاح وکړي یعنې دا جایزه ده چې د خپل اولاد په خاطر دا بل واده ونه کړي کنې ښه خبره خدا ده چې یو زنانه کله الله یو ستړی ورباندې راوستله بغیر د خاوند کښېنې نه نه دې کښېنې منګر ها که دا ښځه وایي زما بچان تبا کیږي پرېدی زړی دی هغه زما د بچانو کله غم ورسره یې نو دا که بیا کښېنستله دا خبره جایزه ده کنه زموږ په پښتنو کې خو بد خلک دي ظالمان دي راولاړ سي د خپل کور کونډه د خامخا و هغه چا تکشنی چې هغه د پلار پر ځای یې خامخا و هغه چا تکشنی چې هغه د زوی پر ځای یې بیا دا ښه زاریان د اختیار نه لرم بچانو په غاړه کې وتل دي هغه مې د پلار پر ځای دي دا مې د زوی پر ځای دي د خسر فیصله ده د لیورو فیصله ده د خواش فیصله ده پلار مې وای چې څنګه ستا خوښې نو زه مجبور یم داسې مه کوئ ظلم مه کوئ دا ډېر لوی ظلم دی دا ډېر لوی تجاوز دی او دا به الله پاک د قیامت په ورځ پر هغه پل صراط باندې راوګرځي چې ولې ظالمه تا داسې ظلم کوئ ولې دې ظالمه داسې ظلم کوئ الله دې د هر مسلمان کور وساتي الله دې د هرې کونډې پرده وکړي الله دې نه بې عزته کوي الله دې د بې عزتۍ مسله نه راولي عزیزانو کنه زموږ په وطن کې اوس خدا خبرې عامې شوې پخوا به یو سپینږری مړ کېدی ورور اوس خو ځوانان
هر ورځ موږ د ځوانانو جنازې وینو، دغه ځوانان بچان هم لري، کوروالا هم لري، ډیر لوی داستان دی. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي، ما و دغه کونډه به په جنت کې سره یو ځای یو، یا زما و د دې مرتبه به دومره لکه دغه دوې ګوتې راواخله، یا ما و دا به دومره سره نږدې یو لکه دا دوې ګوتې راواخله. یا پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي، زما و د دې جنت به دومره سره نږدې یي. الله پاک دې د هرې کونډې حفاظت و فرمائی، اللہ پاک دے بے عرضی وساتی، اللہ دے بے عزتی وساتی، اللہ پاک دے دا اغا ورج وساتی چاگا دے دا پار بیا دا خودکشی سبب چدی اغا جوڑ سی. دا خبرم ختم سوائی زانو.